راځئ په دې ویډیو کې تاسو ته زه خپل د امازان ورځنی درآمد وښیم چې زه په ورځ کې له امازان څخه څومره عاید یا درآمد لرم. دلته تاسو زما په سکرین پاڼه باندې لیدلی شئ چې زه وروسته له هرو 4 ساعتونو څخه په زرګونه ډالر خپل امازان البته خپل بانکي اکاونټ ته لیږم، له امازان پلورونکي اکاونټ څخه بانکي اکاونټ ته. دلته تاسو تاریخوار لیدلی شئ چې وروسته له هر 4 ساعتونو څخه ما 900 پاونډه، 800 پاونډه، 600 پاونډه، 400، 200، 800، 900 یعنی په هر 4 ساعتونو کې دغه پیسې ما له امازان سیلر اکاونټ څخه خپل بانکي اکاونټ ته لیږلي. دا په داسې حال کې چې دا په دغه پیسو کې د امازان ریفرل فیس، فولفیلمنت کاست، شیپینګ کاست مکمل وتلی دی چې دا تقریبا هغه نیټ پروفیټ کې راځي. نو دا ټول فروشات، دا ټول درآمد یا عاید یا درآمد چې دی له دغه فروشات څخه دی چې په ورځ کې تر 2000 پورې، تر 1500 پاونډو پورې، تر 2500 پاونډو پورې دا جنسونه خرڅېږي چې دلته تاسو لیدلی شئ چې دغه په مقابل کې دلته دا موږ ته نیټ پروفیټ یا خالصه ګټه دی چې د امازان سیلر اکاونټ څخه خپل بانکي اکاونټ ته لیږو. تاسو خپله فکر وکړئ چې په دې کې به څومره لکه نیټ پروفیټ یا عاید موږ ته پکې پاتې کېږي. په داسې حال کې چې په 2000 پاونډو کې زما جنس خرڅ په نړیوال ویب سایټ کې یا په نړیوال آنلاین بازار کې چې زما د 2000 پاونډو 2500 پاونډونو جنس خرڅ شي، دلته تاسو هغه کم ګټه په نظر کې ونیسئ، 10% ګټه تاسو په نظر کې ونیسئ. یعنی که چېرته زه 2500 پاونډو کې 10 پاونډه 10% هغه ستاسو په هغه کمه ګټه 10% زه په نظر کې ونیسم، نو په دې کې 10% 2500 پاونډونو څو کېږي 2500 پاونډه. بیخي کم. په داسې حال کې چې دې کې داسې پروډکټونه هم دي چې په 10 مو اخیستي، په 50 مو هم خرڅ کړي، په 20 مو اخیستي، په 80 مو هم خرڅ کړي چې تقریبا د هغې 2 چنده یو چند هغه 50% ختماً ګټه په دې کې پاتې کېدل. خو تاسې حد اقل په دې کې هغه 10% ګټه تاسو په نظر کې ونیسئ، 10% پاونډه. یعنی په دغه تاسې ګورئ په دغه تېر هفته کې یوازې زما فروشات چې 2000، 1500، 2500 پاونډه جنسونه خرڅ شوي. یعنی که چېرته تاسې هغه 10% ګټه هم تاسو په دې 2500 کې ګټه په نظر کې ونیول شي، بیا هم 2500 پاونډه زه د ورځې څه لرم د دې څخه هغه نیټ پروفیټ خالصه ګټه چې ستاسې په ستاسې په یعنی هغه 10% کمه ګټه په نظر کې ونیول شي، بیا هم د ورځې 2500 پاونډه ماته نیټ پروفیټ پاتې کېږي. او تاسو دا په یاد باندې ولرئ چې دا یوازې د یو اکاونټ څخه، دا یوازې یو اکاونټ دی. زما هدف دلته دا دی چې دا تاسو په یاد ولرئ چې دا زما یوازې یو اکاونټ دی، دا تاسو ته ما یو اکاونټ فروشات وښوده. په داسې حال کې چې زه 14 مارکیټ پلیسونو کې کار کوم، 4 اکاونټونه او 14 مارکیټ پلیسونه مختلف جنسونه خرڅوم، دا یوازې د یو اکاونټ هغه ورځنی درآمد دی. په داسې حال کې چې زه مختلف اکاونټونه نور هم لرم همدغسې جنسونه خرڅوم. نو دا ټول د آنلاین تجارت یا آنلاین کاروبار چې زه په خپل کور کې ناست یم او له خپل کور څخه دا پیسې ترلاسه کوم، نه فزیکي ستړی یم، دا مختلف نوع اجناس چې زه خرڅوم نه مې یو تر اوسه پورې په سترګو لیدلی، نه مې لمس کړی، بلکې په آنلاین ډول باندې زه اخلم، په آنلاین ډول باندې خرڅوم. دلته تاسو ته شاید مختلف نوع سوالونه جوړ شي چې دا څنګه امکان لري چې په افغانستان کې یو جنس دې نه لیدلی، نه دې لمس کړی او بیا هم ته اخیستل او د هغې خرڅول کوي، د دې کیفیت چکول او د دا نور څه موضوعګانې، دا ټول مکمل موضوع یعنی درس لري چې څنګه چک کېږي، څنګه اخیستل کېږي، څنګه شپ کېږي، څنګه هینډ کېږي، څنګه سورس کېږي. خو زما دا ویډیو خاص د هغه کسانو لپاره ول چې تر اوسه پورې دا 2 کاله 3 کاله کېږي په خپل کور کې ناست دي او تر اوسه پورې د دې تحلیل او د دې ریسرچ کوي چې له افغانستان څخه آنلاین تجارت یا په امازان کې سرمایه گذاري کول امکان لري یا خیر. نو زه هم یو افغان یم، له افغانستان څخه په خپل افغاني مشخصاتو باندې همداسې په مختلفو اکاونټونو باندې تقریبا په 14 مارکیټ پلیسونو کې زه اجناس او خدمات پلورم. ما په تېر ویډیو کې تاسو تشریح کړی و چې آنلاین تجارت په 2 نوعه دی، یو ډیجیټل بزنس دی او بل ای کامرس دی. تاسو ای کامرس هم مخه کې صحیح دی، اما ډیجیټل بزنس هم صحیح دی. خو تاسو ته زه ریکمند کوم هغه ای کامرس دی، په آنلاین ډول باندې د اجناس او خدماتو پلورل دي او هغه په باوري او نړیوال ویب سایټونو کې، نه داسې یو څه چې تاسو $100 جمع کړئ، $200 شي او 400 جمع کړئ، 1500 په شپږمه ورځ او په 10مه یا په 2مه میاشت باندې هغه هر څه سره ورسوي. ای کامرس ته مخه کوي او په ژوند کې مو یو مثبت بدلون راولي.